د ولسی جرګې لوري د حکومت د دوه نورو وزیرانو سلبې صلاحیت کېدل. د مقننه او اجرایه قوې په تقابل کې د واقع کېدو په اړه د ولسمشرۍ ماڼۍ خبرداری. او هندوای پر دښمن د اټومي برید نه کېدو په پالیسۍ باید کتنه وشي. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته خرغلاست. نن یک شنبه د 2015 نوي کال د لړم میاشتې 23مه نیټه ده چې د روان میلادي کال د نومبر میاشتې له 23مې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. ولسی جرګې د کابینې دوه نور وزیران هم سلبې اعتماد کړل. ولسی جرګې د یک شنبه په ورځ په غیاب کې د پوهنې د ترانسپورت او مالی وزیرانو ته رایه ورکړه چې په پایله کې د پوهنې او ترانسپورت وزیران سلبې اعتماد شول، خو د مالی وزیر له جرګې د اعتماد رایه واخیسته. ولسی جرګه داسې مهال دریو نورو وزیرانو ته د اعتماد او عدم اعتماد رایه ورکوي چې حکومت له جرګې څخه غوښتنه کړې چې د وزیرانو د استیزا لړۍ ودروي. ولسی جرګې د یک شنبه ورځې فوق العاده غونډې ته د پوهنې، مالیې او ترانسپورت وزیران د استیزا په موخه ورغوښتي و، خو له دغو وزیرانو یو هم استیزایا غونډې ته حاضر نه شول. دې کار د ولسی جرګې د غړو غبرګونونه راوپارول او په غیاب کې د یادو وزیرانو د استیزا غوښتنه وکړه. ماده 102 پاراګراف 4 مطابق یجندا وزرایي کې مورد استیزا قرار میگیره، در جلسه حاضر و به سوالات پاسخ راهنمان. چرا حاضر نمیشین و تصمیم بگیرین برشان صندوق قدر غیاب بمانه؟ من پیشنهاد میکنم که جلسه را در غیابش برگزار میکنیم ما و شما و در نهایت صندوق میگذاریم چیزی را که دروز انجام دادیم. آقا کم وکیل سر چه در کم وزیر طرفدار در مثبت رای دی ورکی، کم وکیل سر چه طرفدار نه در منفی رای دی ورکی، خود ولسی جرګی صلاحیت د څوک د سوال لاندې نه وړي. خود ولسی جرګې یو شمیر غړو د وزیرانو د استیزا بهیر د ځنډولو وړاندیز وکړل چې دغو څرګندونو د ولسی جرګې د استیزا بهیر د څو ساعتونو لپاره وځنډاوه. له دې سره د ولسی جرګې اداري پلاوی وایي چې په پارلماني چارو کې د دولت له وزارت څخه مکتوب ترلاسه کړی چې د ملي مصلحت لپاره د استیزا بهیر وځنډوي، چې دا غوښتنه د ولسی جرګې د غړو له مخالفت سره مخ شوه. انتظار داریم پروسه متذاکره اجالتا به تعویق افتد تا مسائل اولیه کشور و ثبات سیاسی حاکم بین قوای ثلاثه دولت حفظ گردد. حکومت هم دیوال بازی نکنین، بلیاز خدا پارلمان رسوا نکنین، مقاله دولت را نخونین، پدام رئیس جمهور را شو نخورین، الا حالت های استرار. امین شما به کدام مامور دولت هستین و نماینده مردم افغانستان؟ خوله دې سره ولسی جرګې د کابینې درې وزیرانو ته د استیزا صندوقونه کېښودل چې د رایه اچونې په پایله کې د پوهنې او ترانسپورت وزیران سلب اعتماد شول، خو د مالیې وزیر پر خپل ځای پاتې شو. د پوهنې وزیر اسدالله حنیف بلخي د 8 تایید، 101 رد، 2 باطلو او 3 سپینو رایه په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې له لوري سلب اعتماد شو. همداراز د ترانسپورت وزیر محمد الله بتاش د 150 تایید، 142 رد، 15 باطلو او 6 سپینو رایه په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې له لوري سلب اعتماد شو. خود مالی وزیر اکلیل حکیمی د 50 تایید، 112 رد، 15 باطلو او 2 سپینو رایه په ترلاسه کولو سره وکړی شول د ولسی جرګې اعتماد ترلاسه کړي. د ولسی جرګې رئیس له ولسمشر څخه وغوښتل څو د پوهنې او ترانسپورت وزارتونو لپاره نوي کسان جرګې ته معرفي کړي. وزیر محترم معرف و در نتیجه استیزا و 131 رای رد گرفتن، سلبی اعتماد شد از سمتشان. متاسفانه وزیر ترانسپورت مورد تایید به استیزا قرار نگرفت. ولسی جرګه داسې مهال د کابینې وزیران استیزا کوي چې تېره شپه ولسمشر د جرګې له اداري هیات او د کمیسیونونو له رئیسانو سره په لیدنه کې جدي غوښتنه کړې څو د وزیرانو د استیزا بهیر ودروي، خو د ولسی جرګې غړي پر خپلې پرېکړې ټینګار کوي.
ولسمشری مانی وای ولسی جرګه د همکارۍ پر ځای له حکومت سره په تقابل کې واقع شوه ده. د ولسمشر وایاند وای د حکومت له بیا بیا غوښتنو سره سره ولسی جرګه د هیواد شرایط په پام کې نه نیسي او د وزیرانو د استیزا او سلب صلاحیت لړۍ جاری ساتلې ده. بل پلو د بهرنیو چارو وزارت وای صلاح الدین ربانی به خپل کار ته دوام ورکوي او یادستون زبه له حقوقي پلوه د څېړلو لپاره سترې محکمې ته راجی کړي. د کابینې د وزیرانو د استیزا په سر د ولسی جرګې او حکومت ترمنځ لانجې ورځ تر بلې زور اخلي او دا مهال د دولت د دواړو قواو ترمنځ په جدي ستونزه بدله شوې ده. ولسی جرګې د خپلې پریکړې له مخې د کابینې د اوولسو وزیرانو د استیزا لړۍ جاري ساتلې او تر دې دمه یې 15 تنه وزیران سلب صلاحیت کړي دي. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي سره له دې چې ولسمشر له ولسی جرګې څخه غوښتي چې د هیواد حساسو شرایطو او یو لنډ نورو مسایلو ته په کتو د استیزا لړۍ ودروي، خو وایي جرګې په دې برخه کې د همکارۍ پر ځای د قبول لاره غوره کړی ده که پروسه استیضاع به تعویق افتد. اما امروز به این درخواست حکومت از سوی مجلس توجه نشد. مجلس به جای همکاری متاسفانه روحیه تقابل در پیش گرفت و ما انتظار داریم همی گونه که رئیس جمهور به حیث رئیس سه قوه طی 2 سال بیشترین فضای همکاری را میان قوه سه‌گانه به وجود آورده، از این به بعد نیز فرصت‌های مناسب برای کار مشترک، همکاری مشترک فراهم شود. بل لور ته د تفتیش عالی اداره که څه هم د هغو اداري واحدونو په اړه چې بودیجه نه ده مصرف کړي د ولسی جرګې پریکړې ستایي، خو زیاتوي چې یوازې د انکشافي بودیجه مصرف د وزیرانو د استیضاع لپاره معیار نشي کېدی. باشیم معمولا در 6 ماه اول کمترین مصرف هست و در 6 ماه دوم یا در ربع آخر سال مالی بیشترین مصرف ما در قسمت بودجه انکشافی داریم، ولی باز هم با مشکلاتی که وجود داره یک سری تعاملاتی ما باید در قسمت داشته باشیم که بعضی از موضوعات شد جناب آقای مرتضوی اشاره کردن که عدم مصرف بودجه انکشافی فقط صرف یک معیار برای ارزیابی عملکرد وزرا میتونه باشه، ولی ما نمیتونیم که کل معیار عدم مصرف بودجه انکشافی داشته باشیم. ضرورت ایجاب میکرد که در کمیسیون های مربوطه خصوصا کمیسیون مالی مجلس نمایندگان بحث‌های سازنده و همه جانبه صورت می‌گرفت تا هم وکلای محترم در روشنای معلومات کافی قرار می‌گرفت و هم یک فرصت سازنده برای ارائه معلومات از طرف وزرا و ادارات صورت می‌گرفت تا در روشنای معلومات تصمیم عادلانه از طرف مجلس اتخاذ می‌شد. د سلب صلاحیت شوی وزیران له ډلې د بهرنیو چارو وزیر بې واکه کېدو تر ټولو ډېر غبرګونونه پارولی دي. د بهرنیو چارو وزارت وایي د وزارت خپله اختیاري بودیجه 3.5% مصرف کړي او ولسی جرګې ته په دې اړه ناسم معلومات ورکړل شوي دي. د دې وزارت دوو معینانو چې خبرې ناستې ته خبرې کولې وایي ولسمشر د صلاح الدین رباني سلب صلاحیت کېدل نه دي منلي او نوموړی به خپل کار ته دوام ورکوي، خو یاده ستونزه به له حقوقي پلوه د څېړلو لپاره سترې محکمې ته راجی کړي. زمینان چند پیشنهادها رو که داشتن به خود هیئت اداری در خدمتشان عرض کردن که می اول این پروسه به تعویق بندازه خود هیئت رهبری و زمینان امی استعضای خود وزیر خارجه را در حالت فعلی قبول ندارن و اینا مشوره میکنن امرای ستر محکمه و اگر شد اگر لازم دید که این قضیه را بالکل ستر محکمه تقدیم کنند. وزارت امور خارجه برخلاف چیزی که نوشته شده 27% نه بلکه 73% بودجه انکشافیش مصرف کرده و علت شام امی بحث غیر اختیاری بودن بودجه است. به این معنی است که 2-3 پروژه کوچک دیگه یک در نظر گرفته شده بود، ی پروژه‌ای بوده که از اختیار وزارت امور خارجه بیرون. د وزیرانو د استیضاع په تړاو د حکومت یاد غبرګون داسې محال دی چې ټاکل شوی ولسی جرګه له خپلې پریکړې سره سم په راتلونکو 12 ورځو کې پاتې 12 نور وزیران هم په نوبت سره استیضاع کړي. په کندز کې د ملکي وګړو د وژنې د پیښې لپاره ټاکل شوی حکومتي پلاوی له زیانمنو خلکو سره له لیدو پرته بیرته راستون شوی. د کندز ولایت قومي مشران او په پیښه کې د زیانمنو شوو کورنۍ غړي وایي کندز ته ورغلي حکومتي پلاوی یوازې له ځایي امنیتي چارواکو څخه معلومات اخیستي او د سیمې له خلکو سره یې نه دي لیدلي. بلخوا د ولسي جرګې غړي وایي د ملکي وګړو د وژنې پر وړاندې د حکومت بې تفاوتي به د خلکو غبرګونونه وپاروي.
په کندوز ولایت کې د بهرنیو ځواکونو له لوري د ملکی وګړو له وژنې وروسته حکومت د پیښې د څېړلو لپاره سیمې ته یو پلاوی واستوه، خو دغه پلاوی له زیانمنو خلکو د سیمې له لیدو پرته بیرته کابل ته راستون شوی. د کندوز ولایت د بوزقنداري سیمې اوسیدونکي او قومي مشران چې کابل ته راغلي وایي دغه پلاوی یوازې له ځایي امنیتي چارواکو سره کتلي او د پیښې په تړاو له معلوماتو پرته بیرته کابل ته راغلي دي. واقع کې د نیغښتل چې موږ د شهیدان ولایت تراوړو دغه د محلي چارواکي د کندوز او په موږ باندې فیرونه وکړل او بلکې زمو سپینګری چې وهل او زمو شهیدان چې د هغوی توهینی وکړ چې خپل تحقیق کړي د دولتي چارواکو څخه پوښتنه کړي د ټول ملک زموږ ارزو دا و چې موږ خلا د صدم خلګ یو صدم رسودین کې باید زموږ د ملت څخه د کندوز د خلکو د یندې د ډیرو خلکو څخه باید پوښتنه کړي وای چې واقع دوی ته معلوم سي تن از موږ په خبره او یا خپل چارواکو په خبره دوی اکتفا نه وای کړي. د کندوز اوسیدونکي وایي حکومت په لوی لاس د دغه پیښې د جزئیاتو له راس پړلو ډډه کوي او د ملکی وګړو د خوندیتوب پر وړاندې خپل ځان مسؤل نه بولي. ځایي اوسیدونکي وایي په پیښه کې یوازې ملکی وګړي وژل شوي او په وژل شویو کسانو کې د هیڅ وسله وال مړی نه دی موندل شوی. که چیرې دلته طالب په دې قریه کې موجود وي نو د هغو مړي ول نه راوړه، خلکو خپل مړي خپله راوړه. هغه د طالب مړی نو څه سو، هغه کومې خواته وتښتېدی ولاړې او دا پلان چې عملي کېدی نو دا خو د پنځو کس په دغې کې نه په مابین کې نه. که دا طالبان هلته وای نو یو مړی وي پر میدان پاته وای، دا هیڅ واقعیت نه دی. لکه څنګه چې د دې کوچنیانو ماشومانو مړي پر میدان پاته موږ د خاورو څخه راچپه کړه، یو مړی وای خو هغه هلته پروت وای، هغه چې جنګ کړی جنګ هونکی بیا وچلی، نه چې ام وګړي ام خلک. نو دا بیخي د واقعیت لیرې خبر ده. یو نفر چې دلته خپل په کور کې و هغه دا اعتماد زه د محریبیې څخه وتلی دی، پښه یې پر دې ځای قطه ده، نو د هغه لایقه د دې لري هغه د جنګ سړی دی. بلخوا د ولسي جرګې غړي وایي د کندوز د پیښې په تړاو د حکومت بې تفاوتي د پوښتنې وړ ده او که د پیښې عاملان په نښه او محاکمه نه شي نو د خلکو غبرګون نه به وپارېږي. د کندوز تللي دي دا پلاوی، لیکن هلته نږدې خپل او کندوز ته هغه د حادثې ځای ته نه دي ورغلي. د یوه څه معلومات وکړه، د بل څه معلومات وکړه، دغسې یو معلومات یې راوړی دي کابل ته راغلي دي. هر رقم راپور کې تېر کړي، د هر رقم معلومات کې راوړي، دا د هېچا دپاره قنت بخشه به نه وځي. دوی باید چې هلته نږدې ولاړ سي او د نږدې څخه څېړنه وکړي. وګورو په دې 15 کاله کې چې دغسې تېروتنې دغسې وژنې سوي دي، بیا کله پلاوی ټاکل شوي دي او پلاوی هم ګزارش راوړی ده، هغه تر اوسه پورې یو چاته جزا نه ده ورکړ شوي. او اوس که چېرته رښتیا داسې وي چې پلاوی له متضررو کسانو سره نه وي لیدلي، پلاوی له هغو خلکو سره چې د هغو اولادونه وژل شوي دي، په هغو باندې بمبار شوی ده، له هغو سره یې نه وي لیدلي، نو دا پلاوی خو یو طرفه پلاوی ده. پلاوی به هلته ورغلی، له حکومتي چارواکو سره به یې لیدلي، حکومتي چارواکو بیا خو د پلاوی ورتګ ته هېڅ ضرورت نه و. د کابل او واشنگتن ترمنځ د امنیتي تړون له لاسلیک وروسته په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پوځي ماموریت پای ته رسیږي، خو د دې تړون له لاسلیک وروسته دا د ملکي وګړو د وژنې څومه پیښه ده چې د بهرنیانو له لوري په نښه کیږي. د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي اداره د ماینونو او چاودیدونکو توکو د پاتیشونو د پاکولو په برخه کې کافي بودیجه په واک کې نه لري. د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي اداره وایي په تیرو څو کلونو کې توانیدلی د افغانستان 290 کیلومتره مربع راځي له ماینونو او ناچاود توکو پاکې کړي چې په مجموع کې 3 سیمې کېږي او 8 نورې هغه سیمې چې لا هم په ماین پوښلي دي د بودیجې د کموالي له امله نه دي توانیدلی د پاکارۍ لړۍ پیل کړي. کلونه کېږي چې د هېواد په غرونو رغونو کې د ماینونو او چاودیدونکو توکو د پاتیشونو د چاودنې له امله افغانان قرباني ورکوي. د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې مسؤولانو د تمویل کوونکو او د ماین پاکۍ د پروګرام د بیا کتنې په کلنۍ غونډه کې ویل چې د بودجې له جدي کموالي سره مخ دي، له همدې امله نشي کولی پر ماینونو د پوښلو نورو سیمو د پاکولو لپاره نوې پروسه پیل کړي او دا کار د افغانانو لپاره جدي پایلې لري. په تیرو کلونو کې د ماین پاکۍ ډیری کارکوونکي د ماین پاکولو او د ماینونو او ناچاودو توکو د راټولولو پر مهال د چاودنو ښکار شوي او په خپله قرباني شوي دي، چې له دې جملې د هېواد په 24 ولایتونو کې د ماین پاکۍ موسسو 1628 کارکوونکي د وسلوالو ډلو له لورې په نښه شوي، 83 تنه د چاودنو له امله وژل شوي، 109 تنه د ماینونو د پاکولو پر مهال ټپیان شوي او نه هغه تنه نور د کار پر مهال د وسلوالو له لوري تختول شوي دي.
از 2013 الى 2023 کمبود شدید منابع مالی مواجه است. چون این پروگرام به کمک های مالی بین المللی متکی است، کاهش کمک های مالی بین المللی به این پروگرام می تواند. امیدوار هستم که یکی از پیامدهای این کنفرانس این باشد که پروگرام ماین‌پاکی افغانستان به عنوان یک نمونه خوب از همکاری متقابل بین دولت، دونرها، ملل متحد و مؤسسات غیر حکومتی شناخته شده و این همکاری به رشد هرچی بیشتر فعالیت‌های اجتماعی اقتصادی در میان مدت و دراز مدت منتج گردد. لدی ټولو سره سره ملګری ملتونه وای د دوی په مرسته له 1999 کال راهیسا پر ماینونو د افغانستان ډیری پوهل شوي سیمې پاکې شوي او په راتلونکي کې هم ورته چارې ته دوام ورکوي. موږ خوشحاله یو چې د تیرو کلونو په پرتله د ماینونو د چاودنو له امله د مرګو کچه ټیټه شوې ده، خو زموږ اندېښنه دا ده چې د امنیتي ستونزو له کبله مو ونه کړای شول چې د افغانستان ټولې سیمې له ماینونو پاکې کړو. دا په داسې حال کې دی چې د کورنیو جګړو او د غراز له وسلوالو جنګیالیو سره د تیرو 15 کلونو جګړې د دې له عمل شوې چې په ډیری ولسوالیو کې د ماینونو د پاکولو چاره بشپړه نه شي او د ماینونو او ناچاودو توکو د پاکولو په برخه کې د لسګونه کورنیو او بهرنیو موسسو کارونه هم د پام وړ پایله ونه لري. د بلوچانو سرتاسری ټولنه وایي پاکستانی پوځ په بلوچستان کې د ازادي غوښتونکو د ځپلو تر نامه لاندې نسل وژنه پیل کړې. افغان بلوچان وایي په وروستیو دوو کلونو کې له 10,000 زیات بلوچ ملتپال ځوانان تریتم شوي او د پاکستانی پوځ له لورې په بېرحمانه ډول وژل کېږي. بلوچان له ملګرو ملتونو غوښتنه کوي چې د بلوچستان د ازادۍ غوښتونکو له مبارزې ملاتړ وکړي او د پاکستاني پوځ د عملیاتو مخه ونیسي. بلوچستان چې له کلونو را په دې خوا په پاکستان کې د خپل حقونو د ترلاسه کولو لپاره مبارزه کوي، په دې وروستیو کې د پاکستان حکومت له لوري تر سخت فشار لاندې دي. د بلوچستان سرتاسری ټولنه وایي پاکستان حکومت ریان د ژوند لومړني حقونه هم اخیستي او له ډېری سترو اقتصادي پروژو څخه محروم شوي دي. بلوچستان وایي په وروستیو دوه کلونو کې له 10,000 زیات بلوچ ملتپال ځوانان د پاکستان له لوري نیول شوي او یا هم وژل شوي دي. قریب 2 است که پاکستان از زمین و هوا عملیات را برای سرکوب آزادی خواهان بلوچ و تأمین امنیت برای آغاز پروژه های اقتصادی پاکستان و چین برا انداخته است. در همین مدت از 10,000 بلوچ توسط اردوی پاکستان و ایسای اختطاف ولا درکند که تحت نام عملیات نظامی توسط ارتش پاکستان سازماندهی شده است. از طیارات B-52 بر علیه بلوچ‌ها استفاده می شود. هلیکوپترهای توپدار و هم در زمین وسایط زرهی و نفربریشان در برابر بلوچ‌ها می جنگند و هنوزم نتوانستند که نیروی آزادی‌خواه بلوچ را مهار نمایند. بلوچستان له ملګرو ملتونو غوښتنه کوي چې په بلوچستان کې د دوی د ازادۍ غوښتنې له مبارزې ملاتړ وکړي او د پاکستانی پوځ د عملیاتو مخه ونیسي. سازمان ملل متحد صدای مردم بلوچ بشنوند، جوانان بلوچ بشنوند، آزادی خواهای بلوچ بشنوند و مداخله بی جای هر تیش پاکستان جلویشان بگیرن که نباید مردم بلوچ به خاطر زندگی کردن خود در سرزمین خود مورد آماد قرار بگیرن. افغان بلوچستان د ملی والی حکومت پر مسئولانو هم نیوکه کوي چې د دوی حقونه تر پښو لاندې کړي او په حکومت کې کافی ونډه نه ده ورکړ شوې. بلوچای که از زابل شروع تا هلمند، کندهار، نیمروز و ایراد سرحد نشین هستند، در طول تاریخ محافظین کشور خود بودند و از سرحدات کشور خود دلیرانه دفاع کردند، امروز چرا سران حکومت وحدت ملی در مقابلشان بی توجه است؟ چرا مشارکت در حکومت
وحدت ملی ندارد. بلوچستان وای د بلوچستان لاره د غاز او ټاپی په څیر د ستر اقتصادي پروژو پر سند به تر هغه وخت لاسلیک ونه کړي څو چې د دوی حقونه نوي ورکړي. په هلمند کې د سیمه ایزو پولیسو ټاپی شوی سرتیری د اجرایه ریاست د ساتونکو له لورې وهل شوی. رحمت قربانی چې شپږ میاشتې وړاندې د هلمند په ګرشک ولسوالۍ کې د ماین شنډولو پر مهال یې دوه پښې او سترګې له لاسه ورکړې، ادا کوي چې د یکشنبې په سهار اجرایه ریاست ساتونکو له لورې هغه مهال ووهل شو چې د ریاست ته د خپلې درملنې لپاره د مرستې غوښتو په هدف ورغلی و. رحمت قربانی وایي چې د اجرایه ریاست له لورې دې ډول چلند خورا ناهیلی کړی او دغه سرتیرو برخلیک ته اندېښمن دی چې د هیواد په روانه جګړه کې ټپیان شوي دي. اجرایه ریاست تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. نن په اجرایه ریاست کې د ډاکټر عبدالله سربازانو نن ماته سپکاوی وکړ او زه ووهلم، ځکه چې د جوتن د جفا لپاره ما وینه توی کړې ده، د جوتن د جفا لپاره ما خپل د بدن غړي د لاسه ورکړي او ما خپل دواړې پښې په شهادت رسولي او دواړې سترګې په شهادت رسولي. نو موږ بدبختانه وایو چې موږ سره ډېر ظلم نن وسو او وزیر صاحب داخلي موږ سره ظلم کړی، په خصوصا اشرف غنی موږ سره ظلم کړی دی. هغه خبره بیا تاسو یاد شي د وله چې د هر سرباز د وینې د ساسپي پښتنه دي په ورځ د خرڅ ما څه وسی. د کندهار یو شمیر ولسوالۍ د ښې حکومتوالۍ په برخه کې له جدي ستونزو سره مخ دي. د خلکو او ځایي مسؤلانو په وینا په یو شمیر ولسوالۍ کې دولتي مامورین نشته او خلک هم نشي کولی خپلې ستونزې په دولتي ادارو کې حل کړي. خو ځایي چارواکي وایي په ځینو برخو کې دولتي ادارې فعالې دي، خو دغو ادارو ته د مراجعې لپاره باید خلکو ته عامه پوهاوی ورکړل شي. لا هم په کندهار کې ډېری ولسوالۍ د ښې حکومتدارۍ په برخه کې د ستونزو سره مخ دي او خلک یې نشي کولی چې خپل مشکلات پر وخت په ولسوالیو کې حل کړي. د کندهار ولایت 19 ولسوالۍ لري چې غورک، شوراوک، میانشین، خاکریز، ریګستان او یو شمېر نورو ولسوالیو کې د حکومتدارۍ په برخه کې تر ډېره یا خو مامورین نشته او یا خو ترې ناخبره دي. ځایي مسؤلان وایي په ولسوالیو کې د مامورینو کمښت او د خلکو د عامه پوهاوی کچې ټیټوالی هغې ستونزې دي چې په یو شمېر ولسوالیو کې یې حکومتوالۍ له ستونزو سره مخ کړي. مشکلات شته، البته ځینې مشکلات په ځینو ولسوالیو کې د پرسونل کمبود دی، یا هم ځینې ولسوالیو کې هغه لازم سہولتونه چې ضرور دي هغه نسته، او په ځین خاص ډول اوس مدني ټولنې دي باید په دې کې ډېر کار وکړي تر څو زموږ خلکو ته سالم آگاهي ورکړي. یو شمېر ولسوالان هم وایي اړتیا ده د ولسوالیو په کچه د ښې حکومتوالۍ په برخه کې لا هم سہولتونه ډېر شي، خو زیاتوي چې په ولسوالیو کې خلک له ډېرو مسایلو سره نابلده دي. خو د کندهار اوسېدونکي او مدني فعالان وایي حکومت باید هڅه وکړي چې ور خلک په لرې سیمو کې په دندو وګماري تر څو خدمت وکړي. فکر کوم چې ورځ تر بلې ان شاء الله تغیرات رامنځته کیږي. زه اوس ډېر خوشبینه یم، امیدوار یم چې ان شاء الله دغه د مدني ټولنو د غړو د فعالیت او یا شخصا خپله محلي حکومتداري تر دې هم بهبود پیدا کړي او دغه ضرورتونه سته چې خلک آګاه سي په خپل هغه صلاحیت او مسؤلیت د خپل وظیفې د وپېژني. ولې بعضې شرایط شته چې بعضې ډېر کسان موږ لرو چې هغه خپل صلاحیت او مسؤلیت وایي چاته ورنالمېږي او یا د حالات څخه بې خبره وي. حکومتداري د خلکو د مجموع موږ سیستمونه لرو. سیستمونه په تېرو څوارلسو کالو کې ایجاد شوي دي، تشکیلات ایجاد شولې، ادارې ایجاد شولې، خو متاسفانه اصولو لوایح هم لرو. متاسفانه چې اصول او لوایح تطبیق شوي نه دي. وخت چې قانون تطبیق نه سي طبیعي خبره ده چې په حکومتداري کې به نواقص وجود لري. یو مشکل، دوام مشکل دا دی چې موږ په کافي اندازه ظرفیتونه لرو، خو متاسفانه چې موقع نه دور کول شوی او هغه په کار باندې نه دي ګمارل شوی. د هغې استعدادو څخه او د هغو مسلکي اشخاصو څخه په صحیح شکل باندې استفاده نه ده شوی. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد په ډېرو برخو کې حکومتوالۍ په نشت حساب ده او خلکو د خپلو ستونزو د حل لپاره یا قومي مشرانو او یا هم وسلوالو مخالفانو ته مراجعه کوي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست.
د امریکا حکومت په پا پام کې لري چې ډونالد ترامپ ته د واک للی ګلو وړاندې د نړۍ د اقلیم د بدلون د مخنیوي لپاره د پاریس تړون عملي کړي. د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر جان کری چې په لومړي ځل نیوزیلند ته تللی ویلي چې د ولسمشر اوباما اداره په بشپړه توګه د دغه نړیوال تړون عمل کېدو ته ژمنه ده. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا نوی منتخب ولسمشر د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال له دغه تړون سره مخالفت ښودلی او ویلي دی چې واک ته په رسېدو سره به لغوه کړي. د امریکا د دیموکراتانو او جمهوریپالو ترمنځ د کورنۍ او نړیوالو مسایلو په تړاو اختلافات مخ په جوتی دودی. د امریکا نوی منتخب ولسمشر ډونالد ترامپ د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال د نړۍ د اقلیم د بدلون د مخنیوي په تړاو د پاریس له تړونه د وتلو یادونه کړې. خو د دغه هېواد بهرنیو چارو اوسنی وزیر وایي د اوسنی ولسمشر اداره به د دغه تړون د عملي کېدو لپاره د امکان تر حده هڅې وکړي. زما په اند اوس پوښتنه دا ده چې اوسنۍ اداره د جنوري پر شلمه د واک تر سپارلو وروسته د پاریس تړون د عملي کېدو لپاره څه کولی شي. موږ د خپلو راتلونکو نسلونو پر وړاندې د مسؤلیت له مخې په پام کې لرو چې د دغه تړون د عملي کېدو لپاره د امکان تر حد هڅه وکړو. د امریکا متحده ایالاتونه چې د نړۍ 40% شین کوړه غازونه تولیدوي د پاریس د تړون مهم اړخ بلل کېږي. ډونالد ترامپ د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال ډیر نور لانجمن مسایل هم مطرح کړي چې د امریکا نړیوال متحدین یې له عملي کېدو اندېښنه لري. تازه د ناټو سرمنشي ینس ټولټنبرګ ویلي چې لویدیځ اوس مهال له بېسارو امنیتي ننګونو سره مخامخ دی او د لارو جلا کېده د ناټو او امریکا دواړو په ګټه نه دي. ترامپ د کمپاینونو پر مهال د ناټو د جمعي دفاع پر اصل د شک په څرګندولو سره ویلي وو که دی ولسمشر وي او د ناټو پر کوم غړي برید وشي نو دی به یې دفاع ته تر دانګلو وړاندې دوه ځله غور کوي. پر دوښمن لومړی د اټومي برید د نه کولو پر پالیسۍ د بیا کتو په تړاو د هند د دفاع وزیر غوښتنې په کور دننه توند غبرګونونه راپارولی دي. منوهر پریکر ویلي اسلام آباد د پاکستان کشمیر کې د ترهګرو پر خلاف د هندي ځواکونو تر عملیاتو وروسته په وار وار د اټومي جګړې د احتمال یادونه کوي او نوې ډیلي ته هم په کار ده چې پر بل هیواد په اټومي برید کې د نه لومړي کېدو پر اصل له سره غور وکړي. خو په هند کې ګڼو ورځپاڼو د دفاع وزیر د دغو څرګندونو خلاف لیکنې کړي او سیاسي ګوندونو دا څرګندونې ډېرې بې مسؤلیته او خطرناکې بللې دي. هند په 1999 کال کې دا اصول ومنل چې پر بل هیواد به لومړی اټوم بم نه کاروي. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومننه تاسو خوښوئ.